حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی وے تچ کل کور تراشی نو تل رستا بچان راجی لوڑے ہم راجی حال قانون دل راجی کشن کسی بچان پکور کل نکرا غلی کل بابا را غلی نو کشنان منڈروی یو شی میرا وڑی پ جیب کی دس رام تور سرئی نو حضرت انس فرمائی رضی اللہ تعالی عنہ وے تاسو اول ولور تور کوی دا شی شنی بچی دل مسید اول یغ تور کوی ولنو وے پر غدا اللہ رحمتن و چالک پیدائش پر دا کور رحمتون نو وری او کینجلی پیدائش پر دا کور او ورج علماء فرمای رحمتون چ دی غور ولی رحمتون نو ولی وری ځکه زما استاد مزاج خلاف کار وسل زما استاد مزاج خلاف کار وسل نو چې زما استاد مزاج خلاف کار هم یو رحمتون نه پکینو تا بیا به خلق څه چمکی بیا خلق لول ژوندې شخینو الله رب العزت اجرونه په تکشه شول او دا ناری نه اولاد چې بیا کم دی د انسان د مزاج مطابق دی د نفس مطابق دی د طبیعت مطابق دی د مزاج مطابق دی نو لحاظ حضرت انس فرمای رضی الله تعالی عنہ چې کله تاسو کور ته رالس او تاسو کښنی بچان تاله رمنډه راوي رازغلی نو بیا ته و اغول و اغلوړو ته شی ورکا ځکه پر هغه د الله رحمتونه وره نو د رحمت وزیت ته ځان چې دی غډیر برابر کده یو بل خبره دا کړه دا وای د قیامت په ورځ چې کله موږ له خپلو قبرو راپورته سو نو موږ د حشرګاه میدان ته ځو ما پرون درته وویلې د الله رسول فرمایي وایي الشام ارض المحشر والمنشر الله رسول فرمایي وایي دا شام شریف نه دی دا زموږ د حشرګاه میدان به دغې موږ چې کله د خپلو قبرو پورته کېږو موږ به شام لره ځو دغې ځای دی نو حضرت انس فرمایي وایي ته چې کله له قبره راپورته ځو ته د حشرګاه میدان له روانې راځي په ما بینځ کې د درخت ځای یو درخته ولګو دغې مرزه وایي حالانکه د مرګه بعد نو درخته لګول څه فایده کوي نو چې کله د قیامت ورځي هلته نو درخته څه فایده کوي دا شرپ و ما او تا ته اوس قیامت نه دی نه ما او تا په قبر کې پراته وي نو له قبره راپورته اوس خو ژوند دی نو چې هلته یو ما او تا ته راشو وړي د درخته ولګو نو دلته به څومره غټه خبره وي چې ما او تا یې په خپل ژوند کې ولګو او صدقه جاریه نه ده عزیزانو صدقه جاریه دا مسجد چې هر چا جوړ کړی دی نو که په دې کې لمنځ کېدی که نه کېدی د دې ثوابونه وده تجاري دي چې ښه موږ جومات وکړو بس بیا مسجد راکول کو دله ثوابونه نه رسېږي صدقه خو جاریه خو وایي و دغه ته چې جاري جاري دغسې دا درخته نه ده دا صدقه جاریه ده او دا پل چې ما او تا جوړ کړو دا صدقه جاریه ده دا ما او تا د خپله کوره څه یو پیپ راایستلی دی د خلکو د څښلو د اوبو دپاره یا دغه رقم د کور د اوبو د وړلو دپاره ټولې صدقې دي دا داسې صدقې دي عزیزانو روایتو کې راځي یو بزرګ ولو صحابي لره څوک راغلی چې حضرت زما دا معامله ده زه ډېر پریشانه یم هغه ول ورسه داسې وکړه چې په کومه علاقه کې اوبه نه وي د هغو دپاره د اوبو ترتیب برابر کړه څا جوړ کړه یو کوهی چې دی هغه جوړ کړه یو بل داسې ترتیب ورته جوړ کړه چې اوبه نه وي هلته اوبه ور ورسوه الله به ستا مشکل لیرې کړي یعنی شل کاله بیمار وو چې کله یې دا اوبه ورسولې دي الله ربالعزت په هغه کال کې جوړ کړي دي بیا صحیح سو تاسو کوشش وکړئ د درخت خامخا یې وکړه هلته په سل یو نیم سل روپۍ باندې درخته پیدا کېږي بس قرار یو ځای ښه ځای پیدا کړه ووایه چې خامخا کور نه دی چا کورونه خو دونه غټ نه دي بس ووایه چې یاره داس مناسب ځای دی دلته به قرار خپله درخته ولګومه او بیا پر الله یې وسپاره بیا خاص کر د صبر درخت دی خو بیا وبم ډیر نه غواړي زموږ وطن کې په مش کې خیانت بیا ډیر دی په خیانت کې چې موږ څومره وړې ده په امانت کې بیا هغه شی په مش کې نشته بالکل نشته دا وزه درخت شپې را روانې دي علایده د دې لپاره ډیر لوی بجټ چې دی هغه شول کیږي ډیر لوی رقم چې دی هغه شول کیږي بس پر هغه غټه سطح باندې هغه جنګلات والا او زراعت والا او څوک چې دی هغه را ولاړ سي ورور ټیکه بټ ټیکه داران دي ټیکې سر ورکوي را ولاړ سي ورور بس و چاته وای ته به کډۍ وکاږې په 40 روپۍ باندې بل ته به کډۍ ډکې په 100 په 50 روپۍ دا یې 150 روپۍ بس دته درختې ورکړي زما د مسجد مختم دی یا ته درختې ولګوي ولې لګوي نو وای نو هلته خدای خپل کډیانو ته حساب لګولی خپل درخت ته حساب لګولی دی په 150 روپۍ ودرخته ده د دې چې ته نه ګورې چې دا کور دی دا دکان دی دا مسجد دی دا دروازه ده دا لاره ده دا د خلکو د تکلیف او د ضرر سبب دې ته نه ګورې او بیا څه چم وکړي درخت یې نن ولګولې چې ویې لګولې یوه هفته بعد پر روانې وروره یواره یوه درخته چاکشلی بیا بله چاکشلی بیا بله چاکشلی بیا بل بله چې ګورې یوه درخته نه وي دومره غله او د غلو زامن کوم بیا یو ځای کتل بیا د لیر راسي بس وګرځي دا ټوله معاشره در شایم څومره غلا چې زما وستا یعنی په څومره لویه پیمانه کیږي
بڅومره لوی پرای لیول باندې کیږي اوس یو سړی پر درخت لګول جنت لري زين او چې کوم سړی درخت و باسي نه غوي وسره کوي یو خدای عام خلک دی ورور چې د مش مسجد کې په فاج مر جوړوي نو د انځر درخت ولاړ هیڅوک نور نه ځکدل څک څه ول د انځر درخت ول ډیر درنه دا سړی هر انځر درخت درنوال سره څه تعلق لري چی شې دینو یو شی نسته که چا درخت اره کړل کې ورې بل کې وېستل څه مشکل نسته ها شنه درخت د ولری به شنه درخت د ولې د ما بینځه باسي شنه درخت د ولې خو یو مرغه و یو مسلمان و یو لاروي خپل لاندې سایلاند کښې نکړه نه یي او که دې وکړه هغه څه مشکل نه دی څه تاته مشکل و تا کور جوړوئ کمرې جوړولې کور دې نړوئ لاره راتلله هېڅ پروا چې د هغه نه لري مګر ها خبره دا د عزیزانو د درختو کوشش وکړه الحمدلله زه یې لګوم ما ته چې راورسېږي بالکل یې لګوم هر وخت یې لګوم چې لګولې مې دي بیا چې دا مرغیانې راشي پکې ناستې زړه به دې خوشحاله وي زړه به دې ارام وکړي چې الحمدلله سبا خو به زه نه یم په قبر کې یم دا مرغۍ چې په دغه درخته کې ناست یې الله یې موږ ته اجرونه نه راکوي مرغۍ خپل کور پکې جوړ کړي بیا یې هګۍ سوې بیا یې بچیان شو الله موږ ته اجرونه نه راکوي الله رب العزت په نه څه باندې انسان بخښي په نه څه باندې الله رب العزت انسان بخښي روایتو کې راځي هغه یو صحابي و دی تللي و جهاد لره نو چې جهاد لره تللي و په واپسې کې رالو د خیمې په خوله کې خیمه یې ولاړه خیمې په خوله کې یو مرغۍ ځالۍ مالۍ جوړه کړې وه هر مرغه چې ولو نو ځالۍ چې جوړه کړې وله صحابه کرام چې رالو مجاهدین چې رالو چې ویې کتل او وای دا بیا دغه خیمه پر دغه ځای پرېښول کار مه په لرئ ځالۍ یې خرابېږي کور یې خرابېږي بچیان یې خرابېږي هګۍ یې خرابېږي فستاد د هغه علاقې نوم بیا فستاد شو څه یې شو د خیمې نوم یې شو اوس یوه خیمه یې پرېښووله د څه شي دپاره د مرغۍ دپاره چې د مرغۍ کور به زه نور خراب او موږ څه چم کوو موږ خو مرغه څه کوي موږ د انسانانو کورونه ور خراب کړي مرغه څه کوي موږ د انسانانو په انسانانو کې بیا هغه مجذوبه هغه معذوره هغه غریبان هغه در په در د هغو موږ کورونه ور خراب کړي دي صحیح سنو نو د درختو کوشش وکړي په هر حال کې وکړي پروا نه لري ته خالي درخته ولګو نورې پر الله باندې وسپاره که تا ښه نیت و ښه اخلاص و پر دی ځای ورسه به د غرو کې ډېر ښه ځای نشته ورسه نالیان د سره واخله ورور یو ځای یې ولګوه صحیح ده ډېر ثواب او ډېر اجر لري ډېر ثواب لري او ډېر اجر لري او ډېر بیا چې وچې سي بیا یې څوک اره کې وروره بیا اور په ولګوي ډوډۍ ورباندې پخه کړي تا ته الله اجرونه نه درکوي نو چې موږ ناخبره یو د هغه سره نو بیا څه کوو نو حضرت انس ویلې ویل چې کله د قبره راپورته شوې د حشرګاه میدان لر راتللې به د مابین څخه درخته لګېده یو درخته ولګو دغه مه راځوه دونه لوی اجر یې دی او دونه لوی ثواب یې دی او دونه لویه صدقه یې جاریه ده